د لوی سختن تعالی په پاک او سپیشلی نامو ګران دوستانو نن غواړم تاسو ته د انټیوټ کویک بوکس 2015 ورژن د رجستر کولو طریقه وښیم چې څنګه تاسو کولی شئ کویک بوکس سافټویر په خپل کمپیوټر کې رجستر کړئ. ما په خپل کمپیوټر کې 2015 ورژن انسټال کړی دی او د کویک بوکس سافټویر تاسو چیرته پیدا کولی شئ؟ د کویک بوکس مختلف ورژنونه دي، 2009 ورژن، 2010 ورژن، 2014، 2014، 2015، 2016 دا تاسو په بازار کې په عادي شکل باندې پیدا کولی شئ. ما په خپل کمپیوټر کې 2015 ورژن انسټال کړی دی او دا غ سی ډی نه ما 2015 ورژن مکمل فولډر دلته وګورئ. تاسو خپل ډیسکټاپ د کمپیوټر ډیسکټاپ ته کاپی کړئ، دا موږ سره هغه مکمل فولډر دی د 2015 ورژن. نو کچیر تاسو وغواړئ چې کویک بوک انسټال کړئ نو په دغه فولډر کې موږ سره یو سافټویر دی په نوم د سیټ اپ، دا بران کوي او د کویک بوک انسټالیشن مخکې ځي. کچیر تاسو غواړئ چې کویک بوک اکټیویټ کړئ، دلته موږ سره یو بل فولډر دی په نوم د کراک او په دې کې موږ سره یو بل فایل دی په نوم د پچ. د دغه پچ فایل په تھرو باندې موږ کولی شو خپل کویک بوکس سافټویر رجسټر کړو. زه دغه پچ فایل ډبل کلیک کوم او یس انتخابوم. وګورئ چې کله تاسو پچ فایل باندې ډبل کلیک کوئ، یس انتخاب کړئ، دغه سی یو بل فایل موږ ته خلاصیږي او په دې کې زه راسم دلته لاندې وګورئ، یو بل کمانډ په نوم د ګو ایر دې باندې کلیک کوم. په دې مې چې کله کلیک کوم ماته یو میسج راکړي چې کچیر تاسو غواړئ مخکې لاړ شئ، ستاسو ټول کویک بوکس مربوطه فایلونه کچیر تاسو خلاص کړي دا به ټول څه شي کلوز شي. Are you sure you wish to continue with the yes انتخاب؟ چې کلم yes انتخاب کو دغه صفه موږ سره راځي. په دې صفه کې موږ سره دغه کوډ مهم دی او موږ ته دغه کوډ ضرورت دی. زه راځم څه کوم، کویک بوک سافټویر ډبل کلیک کوم او کویک بوک سافټویر خلاصوم. دلته اوکې کلیک کوم او دا صفه ځکه موږ ته راځي چې موږ تر اوسه پورې خپل په کویک بوکس سافټویر کې کومه کمپنۍ نه ده جوړ کړې. نو زه دا کلوز کوم او راسم هیلپ ته. هیلپ مینو ته چې کله راغلم دلته وګورئ، ما سره یو کمانډ په نوم د رجسٹر کویک بوکس په دې کلیک کوم او په نورمال شکل باندې تاسو کله کویک بوکس په خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ، ډیر شروع ته پاره تاسو کولی شئ دغه نه استفاده وکړئ، دغه نه روسته خپل اټومیټیکلی غیر فعال کیږي. نو زه غواړم چې زما کویک بوکس زما په کمپیوټر کې دایمه اکټیویټ وسی او زه غواړم استفاده وکم. د دې لپاره زه راځم دلته په دې لاندې کمانډ باندې بګین رجسٹریشن په دې باندې کلیک کوم او دلته آی ډونټ هاف ا وی ټو کنیکټ ټو د انټرنیټ دا انتخابوم، نیکس کلیک کوم او بیا ډن کلیک کوم. هغه کوډ چې ما تاسو ته مخکې وښودو مال چې دا کوډ موږ ته ضرورت دی، هغه کوډ به دلته موږ پیسټ کو. نو زه راځم تاسو وګورئ دغه صفحه کې ما سره دغه کوډ دا مې ټول داسې کاپی کو، سلیکټ کو او رائټ کلیک مې وکړ، کاپی مې ورته ویلې او دغه نه وروسته زلته راځم په دې باندې دلته دا رائټ کلیک پیسټ کو. ما هغه کوډ چې کله ما دلته پیسټ کو دغه نه وروسته نیکس باندې کلیک کوم او دلته تاسو وګورئ کویک بوکس سافټویر ما لپاره ما نه یو تشکری کوي د رجسٹر کول لپاره. ما ته وایي چې thank you for registering quickbooks. ډیر مننه د quickbooks software د رجسٹر کولو لپاره او finish کلیک کوم. ما سره زموږ quickbooks software څه شو رجسٹر شو. نو اوس که تاسو وغواړئ چې د هاسومره وخت لپاره quickbooks software تاسو استعمال کړئ په خپل کمپیوټر کې، دا تاسو استعمالول شي او دغه نه وروسته راځم دا ونډو هم کلوز کوم او دا هم دلته ما ته یو ګډ بای میسج راکړي، دا هم کلوز کوم او quickbooks اتوماتیکلی په خپل کلوز کیږي. نو دا موږ سره د کویک بوکس سافټویر د رجسٹر کولو طریقه چې څنګه تاسو کولی شئ کویک بوکس سافټویر په خپل کمپیوټر کې رجسٹر کړئ.